عبد الله بن مسعود رضی الله عنه روایت دا وی چې من سره ان يلقى الله تعالی غدا مسلما، سوچ خوشحالیږي په دې خبره باندې چې سبا ورځ د قیامت په ورځ باندې یعنی د الله رب العالمین سره کامل اسلام والا او کامل مسلمان د رب العالمین سره ملاو شي. فليحافظ على هؤلاء الصلوات حيث ينادى بهن، نو دغه کس او دغه مؤمن مسلمان دی په دې 15 وختونو منځونو باندې پابندي وکړي چرته چې دې منځونو د پاره اذان کېدلی شي، आवाज کېدلی شي. مقصد دا چې څوک دا غواړي چې سبا ورځ د قیامت په ورځ باندې رب العالمین سره کامل مسلمان ملاو شي او کامل اسلام والا ملاو شي، د دې 15 منځونو اهتمام دی وکړي په خپل وختونو سره او په جمعاتونو سره. جمعات کې دغه شان در منظر پر اذان کېدلی شي. فإن الله شرع لنبيكم سنن الهدى، یقینا الله رب العالمین تاسو ته شرع لنبيكم سنن الهدى، بشک الله تعالی تاسو پیغمبر ته غلار د هدایت دا خودري دي. وانهن من سنن الهدى، او یقینا دغه 15 وختونه منځونه د جماعت سره دا د نبی صلی الله علیه وسلم هغه د هدایت دلارو ندي. ولو انکم صلیتم فی بیوتکم، او کچرته یقینا تاسو په خپل کورونو کې منځونه کوئ کما یصلى هذا المتخلف فی بیته، لکه څنګه چې دغه شانته دا منځ کوي ادا کس چې هغه رسته کېدونکي جماعت نه په خپل کور کې منځ کوي. لترکتم سنت نبیکم، نو ګوره تاسو یې مؤمنانو خامخا د خپل پیغمبر هغه طریقه تاسو پرې ښودله چې کورونو کې منځونه کوئ او دغه شان د تاسو جماعت پرېږدئ. نو ولو ترکتم سنت نبیکم لضللتم، او که چېرته تاسو د خپل پیغمبر هغه طریقه پرېښودله د پیغمبر په نقشه باندې لانړئ، نو تاسو به خامخا ګمراه شئ. یعنی کورونو کې منځونه کول، جماعت پرېښودل، جماعتونه پرېښودل او کور کې ځان له منځ کول، دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه پرېښودل دي. او ګوره چا چې دغه شان ته د خپل د پیغمبر طریقه پرېښودله دا سړی به خامخا ګمراه شي. ولقد رأیتنا، بیا عبدالله بن مسعود وی ولقد رأیتنا، او یقینا مونږ ته پته ده، مونږ ته دا علم را رسېدلی دی. وما يتخلف عنها، او د جماعت مون نه رسته کېږي، نه پاتې کېږي الا منافق معلوم النفاق، مگر هغه سړی جماعت ته نه راځي، هغه سړی د جماعت پابندي نه کوي چې هغه منافق وي. داسې منافق معلوم النفاق چې د هغې منافقت ټولې دنیا ته ښکاري، د هغې منافقت هر چا ته په ډاګه باندې یو ښکاروي. ولقد كان الرجل يؤتى به، بیا عبدالله بن مسعود وی ولقد كان الرجل يؤتى به، او یقینا یو سړی به صحابه کرامو کې وو چې جماعت ته به راوستلی کېدو، دا به بیمارو او جماعت ته به راوستلی کېدو. یهادا بین الرجلین حتی یقام فی الصف، او دا سړی به داسې و دا صحابي چې دا به په 2 سړو باندې به تکیه کړې وه او د هغې په اوږو باندې به لاسونه اچولي وو، دا به جماعت ته نشو راتلی، دا به مریض و، دا به کمزوری شوی و او خپې به ځان پسې راښکلي او 2 کسانو باندې به لاس ایښودی و حتی یقام فی الصف، تر دې چې جماعت ته به راوستلی شو او په صف کې به ودرولی شو. صحابه کرامو د منځونو داسې پابندي کوله